سلامونه وخت بخیر. هیله ده روغ او جوړ به اوسئ. زه غیرت بهیر یم او یو ځل بیا د دې اونۍ د وروستي او پنځه کلاس انګلیسي کلاس کې ستاسو په خدمت کې حاضر شوی یم. هیله ده تېر درسونه مو د پاملرنې ورګرځېدلي وي او له دې کلاس څخه هم یو څه نوي زده کړئ. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده په اونۍ کې موږ 15 کلاسونه لرو. د پنجشنبې او جمعې ورځ بیا د نوو کلاسونو لپاره چمتووالی نیسو. نو راځو د نن ورځې درس ته. د نن ورځې درس هم د تېر په څېر 4 برخې لري. لومړۍ برخه ګرامر، دویمه برخه کلمې یا words، دریمه برخه expressions and sentences اصطلاحات او جملې، او څلورمه برخه one question یوه پوښتنه ده. د ګرامر برخې ته راځو او د ګرامر په برخه کې نن ټنس ټچ کوو. نن ټنس شروع کوو. د ټنس درس زموږ د نن درس څخه پیلېږي. ډېره مهمه برخه ده. درنو لیدونکو، ډیرو ملګرو زموږ څخه همدا غوښتنه کړې وه چې په ټنس باندې باید ځانګړي کلاسونه جوړ شي. نو راځو همداسې په ترتیب سره ټنسونه هم لولو او نور موضوعات هم لولو. راځو د نن ورځې درس زموږ سمپل پریزنټ ټنس یا اوسنۍ ساده زمانه ده. لومړۍ برخه چې ده هغه سټرکچر یا جوړښت دی چې دا د ټولو نه مهمه برخه ده. اول باید په سټرکچر باندې ځان پوه کړو. کله چې په سټرکچر باندې پوه شو، یعنی په یو زمانه کې موږ جمله څنګه جوړولی شو، مثلا د فعل کومه بڼه کارولی شو، ټایم ایکسپریشنز پکې کوم یو راوستلی شو. نو په دې شیانو چې پوه شو بیا نو انشاءالله موږ ته ستونزه نه پیښیږي. لومړی په هر ټنس په همدې طریقه باندې موږ لولو. لومړی به افرمیټیو سټرکچر وي، افرمیټیو فارم یعنی مثبت فارم، مثبته بڼه، مثبته جمله څنګه جوړولی شو. ورپسې انټرګیټیو یا انټراګیټیو فارم چې مثلا پوښتنیزه بڼه د په یو ټنس کې څنګه جوړولی شو. ورپسې نیګیټیو فارم، منفي بڼه یې څنګه جوړولی شو. او ورپسې نیګیټیو انټراګیټیو یا نیګیټیو انټروګیټیو فارم چې منفي سوالیه بڼه یې څنګه جوړولی شو. نو ګورئ په افرمیټیو سټرکچر کې افرمیټیو فارم ته تاسې راشئ. سبجیکټ اس معنا سبجیکټ، ورپسې وي معنا ورب، ورپسې کمپلیمنټ بشپړونکی یا کمپلیمنټ. نو ګورئ په سټرکچرو کې به موږ د سبجیکټ په ځای یوازې اس لیکو، د ورب په ځای به یوازې وي لیکو، او د کمپلیمنټ په ځای به په راتلونکي کې یوازې سی او لیکو. ښه، نو دا و مثبت سټرکچر سبجیکټ پلس ورب پلس کمپلیمنټ. انټرګیټیو فارم ته راشئ، پوښتنیزه بڼه ډو یا ډس پلس سبجیکټ پلس ورب پلس کمپلیمنټ. او نیګیټیو فارم ته راشئ، سبجیکټ پلس ډو یا سلش ډس plus not plus verb plus complement. او negative interrogative ته راشئ، does یا do plus is plus یعنی اس معنا subject plus not plus verb plus complement. ګورئ نو اوس سمپل پریزنټ ټنس اگزامپل ته راځو او د سټرکچر سره یې پرتله کوو. وایو چې I come to school every day. I come to school every day. زه هر ورځ ښوونځي ته راځم. نو I subject come verb come چې شو verb شو. to school every day دا زمون کمپلیمنٹ یا بشپړونکی شو. په یاد ولرئ د فعل څخه وروسته د verb څخه وروسته چې کوم شیان راځي په جمله کې هغه زمونږ کمپلیمنٹ یا د جملې بشپړونکی وي. ورپسې سیکنډ ته راشئ. سیکنډ سټرکچر موږ د انټروګیټیو سټرکچر لرو. جملې ته راشئ. اگزامپل ته وایي چې do I come to school every day. do I come to school every day. آیا زه هر ورځ ښوونځي ته راځم. نو سټرکچر سره یې پرتله کوو. ګورئ سبجیکټ چې دی do چې دی د جملې لومړي سر ته راځي ځکه پوښتنیزه بڼه جوړوو. نو د آی لپاره خو موږ ډو راولو لکه څنګه مو چې په ټو ډو ورب کې ولوستل. د آی یو وي دی لپاره موږ ډو کاروو، د هی شي ایټ لپاره موږ ډس کاروو. نو ګورئ د آی لپاره موږ ډو کاروو، ډو مو راوسته، ورپسې پلس سبجیکټ دی، سبجیکټ آی شو، ورپسې ورب کم ورب شو، او د ورب نه وروسته چې کوم شیان راځي هغه کمپلیمنټ. ټو سکول ایوری ډے زموږ کمپلیمنټ شو. نو do I come to school every day. آیا زه هر ورځ ښوونځي ته راځم. نمبر 3 ته راشئ. نیګیټیو فارم، نیګیټیو جملې ته راشئ. تاسې اوس اگزامپل کې وایي چې I do not come to school every day. I do not come to school every day. زه هر ورځ ښوونځي ته نه راځم. نو سټرکچر سره یې پرتله کوو. وایي چې سبجیکټ I زموږ سبجیکټ شو، do خپله do راغی، not هم راغی، ورپسې پلس ورب دی. نو ورب زموږ کم دی. I do not come او ورپسې to school every day زموږ کمپلیمنټ شو.
د درې سټرکچرې شوي. ورپسې نیګیټیو انټروګیټیو فارم چې هم منفي وي او هم سوالیه بڼه وي نو هغه بیا کومسې جوړوو. ګورئ do I not come to school every day؟ آیا زه هره ورځ ښوونځي ته نه راځم؟ نو ګورئ هم منفي ده او هم سوالیه ده. do سټرکچر سره پرتله کوو. do خپله do راغی، ورپسې سبجیکټ کې I دی، ورپسې not خپله دی، ورپسې ورب کې come او ورپسې د ورب نه وروسته to school every day زمونږ کمپلیمنټ شو. نو ګورئ په دغه سټرکچرو باندې مونږ کولی شو چې مثبته جمله جوړه کړو، د هغې څخه سوالیه جمله جوړه کړو او د هغې څخه مثلا منفي جمله جوړه کړو او هم منفي او سوالیه ترېنه جوړه کړو. دا سټرکچرې ډېرې زیاتې مهمې دي. دا و زموږ اوسنۍ ساده زمانه یا سمپل پریزنټ ټنس. ښه، اوس دغه ځینې اصطلاحات چې ځینې ګرامټیکل ورډز دي لکه سبجیکټ، ورب او کمپلیمنټ د دې ډیفینیشن ته راځو چې په دې باندې تاسو پوه شئ. سبجیکټ څه ته وایي؟ لومړی هم ډیفینیشن ته راځو چې سبجیکټ از the doer of an action or someone or something that we talk about. Subject is the doer of an action or someone or something that we talk about. ګورئ په مخکې درسونو کې مو هم د سبجیکټ تعریف کړی وایي چې فاعل یا سبجیکټ د کار ترسره کوونکي ته وایي، د کار سرته رسوونکي ته فاعل وایي، یا فاعل یو شخص یا سیز او یا هم یو ځای دی چې موږ یې په اړه خبرې کوو. صحیح ده؟ د عمل ترسره کوونکي ته وایي یا یو شخص ته یا سیز چې موږ یې په اړه خبرې کوو نو هغې ته څه شی وایي؟ سبجیکټ یا فاعل ورته وایي. ورپسې ورب فعل څه ته وایي؟ Verb is a word which shows state or action. Verb is a word which shows state or action. فعل چې شه ده هغه کلمه ده چې حالت یا عمل ښیي. صحیح ده؟ یا به موږ سره حالت ښیي verb او یا به یو عمل ښیي. او ورپسې چې ده complement یا بشپړونکی. A word or group of words which completes the meaning of a sentence is called complement. ګورئ complement یو کلمه او یا د کلمو یو مجموعه ده چې د جملې معنا بشپړوي. نو دې ته موږ بشپړونکی وایو. یعنې لاندې پښتو کې مې لیکلي چې بشپړونکی هغه کلمه یا د کلماتو ډلګۍ یا مجموعه ده چې د یوې جملې معنا بشپړوي. نو ګورئ اگزامپل ته راشئ وایي چې I come. نو که ته چېرته ټوله ورځ ووایې چې I come نو بشپړه معنا خو نه لري. نو که ته چېرته ووایې چې I come to school every day، زه هره ورځ ښوونځي ته راځم. صحیح ده؟ نو ګورئ کمپلیمنټ دلته معنا بشپړه کړه که نه، زه هره ورځ ښوونځي ته راځم. نو که چېرته سوال یې کوئ چې do I come to school every day؟ آیا زه هره ورځ ښوونځي ته راځم؟ که منفي کوئ I do not come to school یا I don't come to school every day، زه هره ورځ ښوونځي ته نه راځم. او که منفي یو سوال یې کوئ وایي چې do not I come to school every day، یا به داسې هم کولی شي او یا هم داسې هم ویلی شي چې do I not come to school every day. نو نیګیټیو انټروګیټیو کې دواړه اپشن یې تاسو کارولی شي. که وایي چې do پسې سبجیکټ راولو بیا ورپسې ناټ کاروو، هغسې هم کولی شي. او څنګه چې په سکرین ګورئ داسې هم کولی شي چې اول ډو راولئ، ورپسې ناټ راولئ، ورپسې سبجیکټ راولئ. نو دا دوه طریقو کې تاسو ته اختیار دی چې هر ډول یې کولی شي، هر ډول تاسو غواړئ همغسې کولی شي. د ګرامر برخه هم دلته پای ته رسېږي. دویمې برخې کلمې یا ورډز ته راځو. په دې برخه کې 5 لغاتونه لرو او لغاتونه هغه لغاتونه دي چې په ورځنیو خبرو اترو کې ډېر زیات کارېږي او که چېرته یې په سمه توګه زده کړو نو په ورځنیو خبرو اترو کې بیا د لغاتونو د کمبود سره نه مخ کېږو. لومړی هم راځو پروننسیشن ته. go gamble gambler grandfather grandmother. go معنا تلل، gamble قمار وهل، gambler قمار باز یعنی څوک چې قمار وهي. grandfather نیکه، grandmother نیا. د لغاتونو برخه هم دلته باید رسېږي. ورپسې راځو expressions and sentences، اصطلاحات او جملې. او په دې برخه کې هغه اصطلاحات او جملې لولو چې په ورځنیو خبرو اترو کې ډېر د چلښت او کارونې وړ وي او هغه ملګري چې د سپیکینګ یا خبرو برخه کې ستونزه لري په دې برخه دې زیات فوکس وکړي. د انګلیسي ژبې ډېر کارېدونکي اصطلاحات او جملې په فرض کې وایي چې he can makes cake without milk. هغه له شیدو پرته کیک تیارولی شي. سیکنډ کې وایي چې I can't live without you.
I can't live without you. زه پرته له تا ژوند نشم کولی. او نمبر 3 کې وایي چې he can't live without TV. He can't live without TV. هغه د تلویزیون پرته ژوند نشي کولی. Number 4, you can't live without water. You can't live without water. له اوبو پرته ژوند نشي کولی. او نمبر 5 کې وایي چې he likes coffee without sugar. He likes coffee without sugar. هغه بېبوري کافي غواړي. هغه بېبوري کافي غواړي. او نمبر 6 کې وایي چې she learned to live without him. She learned to live without him. هغه پرته له هغه ژوند کول زده کړ. هغه پرته له هغه ژوند کول زده کړل. د اصطلاحاتو لومړی سلاید همدلته پای ته رسیږي. دویم سلاید ته راځو. په دویم سلاید کې لومړۍ جمله he disappeared without trace. He disappeared without trace. هغه پرته له کومې نښې ورک شو. یعنې کومه نښه نښانه یې پرې نه ښوده، ورک شو، نادرکه شو. نمبر 2 کې وایي چې he left the company without saying goodbye. He left the company without saying goodbye. هغه پرته له خدای پامانۍ شرکت پرېښود. هغه پرته له خدای پامانۍ شرکت پرېښود. نمبر 3 کې وایي چې I did that without consulting anyone. I did that without consulting anyone. ما د چا له مشورې پرته هغه کار ترسره کړ. یعنې یو کار یې ترسره کړی، بیا وایي چې I did that without consulting anyone. ما د مشورې پرته هغه کار ترسره کړ. نمبر 4 کې وایي چې he left the room without saying a word. He left the room without saying a word. هغه له څه ویلو پرته اتاق پرېښود. هغه له څه ویلو پرته اتاق پرېښود. نمبر 5 کې وایي without your help. Without your help I couldn't have done it. Without your help I couldn't have done it. ستا له مرستې پرته مې نشو کولی. یعنې یو کار یې ترسره کړی، بل چا نه اوس مننه کوي، ورته وایي چې without your help I couldn't have done it. ستا له مرستې پرته مې نشو کولی. او نمبر 6 یې وایي چې هجران decided to try sleeping without a pillow. هجران decided to try sleeping without a pillow. هجران پرېکړه وکړه چې له بالښت پرته ویده شي. صحیح ده. دویم سلاید هم پای ته رسیږي او دې سره د اصلاحاتو جملو برخه هم همدلته پای ته رسیږي. اخرنۍ برخې one question وروستۍ برخې او د اونۍ وروستۍ برخې ته راځو. one question کې یوه پوښتنه وي، د هغې لپاره 3 اپشنونه وي، پښتو جمله درکړل شوي وي، انګلیسي 3 اپشنونه تاسو ته درکړل شوي وي. هر یو چې سم راځي ستاسې په نظر په یوټیوب کې د کمنټ په برخه کې همغه اپشن انتخابوئ او د سم ځواب ورکولو سره یو نمبر ترلاسه کوئ. کله چې تاسې 10 نمبرې واخیستئ بیا د جی بهیر یوټیوب چینل له لارې تاسو ته یو سرټیفیکیټ یا ستاینلیک درکول کېږي. د نن ورځې پښتو جمله چې ده هغه پرته له کومې نښې ورک شو. هغه پرته له کومې نښې ورک شو. ا کې راځي چې he appeared without trace. He appeared without trace. B کې راځي he disappeared with trace. He disappeared with trace. او په C کې راځي he disappeared without trace. He disappeared without trace. کوم اپشن چې سم وي په یوټیوب کې په کمنټ برخه کې ولیکئ او یو نمبر ترلاسه کړئ. زموږ د نن ورځې درس او د دې اونۍ وروستی کلاس هم همدلته پای ته رسیږي. هیله ده راتلونکې اونۍ نوي کلاسونو ته تاسو په تمه شئ او دا درسونو کې تکرار وکړئ، یو څه نوي ترې زده کړئ. تاسو ته ښه وخت او ښې چارې غواړو. له لیدو څخه مو یوه نړۍ مننه. هیله ده ویډیو لایک، د ملګرو سره یې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.